بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاست. ګرانو کتونکو نن زمونږه په مایکروسافټ ورډ کې اخیرنۍ مینو شروع کیږي چې په هغې کې زمونږ سره ویو مینو ده چې په ویو مینو کې لومړی کمانډ دی زمونږ سره ډاکومنټس ویو. د ډاکومنټس ویو په ذریعه باندې مونږ کولی شو چې کوم یو فایل کوم یو ډاکومنټس انیثینګز چې کوم مونږ ولیکو او زه غواړم چې دا په مختلفو صفحو کې ځان ته شو کم، نو دا به څنګه ښکاري او بل د مختلف پرپس دپاره استعمالیږي. مثال داسې څه لیکل وي هغه ته د ویب دپاره کول غواړم، لکه چې داسې کوم لیکل وي آوټلاین دپاره، ډراپ دپاره، همداسې فل سکرین ریډینګ باندې کول غواړئ نو هغې دپاره دا پیج موږ استعمالولی شو. نو دغه ټول تاسو استعمالولی شئ، خو نارملي ځای چې کوم موږ فرنټ کوو نو هغې دپاره موږ فرنټ لیوټ استعمالوو. فار ایگزامپل زه راځم یو فایل لیکم، for the lazy dog. دا یو فایل یو څه لیکل ما وکړل، صحیح ده، کنټرول وی. ها دا فایل ما ولیکو په پرنټ لی آوټ کې، لی آوټ شکل ته ویلی شي. په پرنټ لی آوټ کې زما سره په دغه شکل سره ښکاري. دویم چې نه دا خو زه په فل سکرین ریډ کول غواړم او ریډینګ پې کول غواړم، نو فل سکرین ریډینګ کلیک کا نو بالکل به لیکل تا سره په فل سکرین کې راشي. کلوز کا. دویم چې نه په ویب لیاوټ کې به دا څنګه ښکاري چې یو دا فایل زه ویب ته اپلوډ کړم نو دا به څنګه ښکاري، نو ویب لیاوټ کې به زموږ سره په دې فارمیټ کې ښکاري. همداسې په آوټلاین کې چې کول غواړئ آوټلاین کې به زموږ سره په دې شکل ښکاري. نو دغه مختلف فارمیټ کې تاسو کولی شئ چې همدغه خپل لیکل په مختلفو لیکلو کې لیاوټ چې کوم دي په هغې کې ځان لپاره شو کوئ. دا زموږ سره په ویو مینو کې د ډاکومنټس ویو کار. امید لرم چې په دې باندې پوه شوي. دومره امپورټنټ خاص نه دي، خو نارملی چې کوم مونږ استعمالو هغه دی زموږ سره پرنټ لیوټ چې اني فایل اوس غواړم چې هغه زه فرنټ کړم نو باید زه لیکل په پرنټ لیوټ کې وکړم، ځکه چې ما ته به دلته پته لګي چې ها دا لیکل به په دغې فارمیټ کې زما سره پرنټ کېږي. دا زموږ سره د نن ورځې درس انشاءالله په نوي درس کې به انشاءالله مونږ په شو هایډ باندې کار کوو او ورته نه اجازت غواړو. د الله په امان.